د آرٹ اینڈ ٹیکنالوجی د فیسٹیول په محل بیلابیلو ادارو د هنرمندانو ځانګړي او د دواړو شعبو د تړون په حقله بیلابیل ورکشاپونه او سټالونو کې د پېښور یونیورسټي محصلینو او عامو خلکو په ګڼ شمېر کې ګډون درلود. د پېښور د عجایب خانې تاریخي ودانۍ ډېره موده پس د زنانو او نارینه وو نه ډکه وه، او د یوې شخصي ادارې کارکوونکي زینت بیبي وویل دلته کې ګیر چاپیره تاسو ګورئ نسټالس کې چې څومره خلک راغلي دي، د هغې مارکیټ لینک کې جس ډېر ښه جوړ شو، د بایرز او چې کوم سپلایرز دي یا سیلرز دي د هغې د ډفرنټ کمپنیز خپلو کې یو فرینډلی ریلیشن ډیولپ شو، او ډېر داسې پروډکټس چې کوم دي هغه خپل سټالس باندې خلکو پریزنټ کړل. نو هغې په وجه باندې یو هغې ته ایکسپوژر ملو شو، ډېر داسې چې کوم هینډی کرافټس جوړوي خلک، خود هغې ته مارکیټ پته نه وي، یا زموږ ډېرې ټریډیشنل زنانه چې هغې پروډکټس جوړ کړي خو هغې مارکیټ کې د څنګه به هغه سیل آؤټ کړي د هغې هغې د پروګرام تابع کوونکي نعیم صافی ډیو ریډیو ته وویل د هنر او ټکنالوژي د تړون په حق لا د تربیه په ورکشاپونو کې د پېښور زده کوونکي او هنرمندان ډیر غرضی ښکاری. کریټیویټی او انوویشن او ډیزاین او سټوري ټیلینګ د دې سره ریلیټډ چې څومره خلک انوالو دي راغلي، پارټیسیپیشن خو ډیر زیات دی، لکه زمونږ د انسپکټیشنز نه هم زیات دی ماشاءالله، او زیادہ تر ہر قسم خلق راغلی بہ دے کے ایجوکیٹڈ ہم راغلی دی، عام خلق ہم راغلی دی، بکہ خو زیادہ تر بہ دے کے سٹوڈنٹس دی او یوت نو داوی ریسپانس دیر خدے دل تک. پوزیہ بی بی د 400 عثمان زینا د 15 سلوی خت هنرمندانو زنانو د لاس او کڑے جوړ شوی صادری او جامع تغه فیسټیول تر وڑی وی او وی ویل کپڑے جوړی صادری جوړی بیڈ شیٹی جوړی شالونه جوړی دا ټول سیزونه چې کم دي نو دا هغه فیمیل اوس تیاری لګیا دي، او دا غي مونږه ایگزیبیشن تر اورل نو مونږه اوس وایو چې مونږ ته دلته نه اورډرز ملو شي چې مونږه هغه زنانه ته یو سو او هغه په دې باندې مخکې کار شروع یو خو هغه وی چې لکه هغه خپل دا سٹارټ کی او خپل جوړی، بل دی کې داسې زنانه عموم شته چې هغه مالی حالات لکه خوی هغه سره پیسې وی او هغه دا کار شروع کی، او نورې کمې زنانه چې دا ټریننګ واغستو نو هغه هغه سره کینی او په مزدوري باندې وسره دا کار کول شي مخکې، نو عموم هغه خپل خاندان سپورټ کول شي، خپل ماشومانو لپاره سکول شي، ځکه چې دی کې شته داسې چې لکه هغه تسنه څه فائدہ ملو شي. دا پروګرام د نړیوال بینک او د ملګرو ملتونو د پرمختیا ادارې په مرسته ترسره کیږي، او د اتوار په ورځ به ماښام تمامیږي. د کیمرامین شاهین شاه سره حمید الله وایس آف امریکا، ډیو ریډیو ټی وی، پېښور.